مشردا تبلیغیانو نشکن جاستا میں بد راستہ میں چاپو سے لگے داستا خالی شیشہ را آئینہ دا اختر مو خوش دارا المستا دے گوئی دا دے تبلیغ جماعت مشردا دا فزور فضال عمال دا دکچے فضال دروز دا نیوینیا سر باسلا دا نیوینیا صفحہ نمبر 772 دا دائیوائی چھے دا حدیث در شریف ما یو تبلیغی امیر تو تعالی ما دا ذکریہ سو خطاب سو مشر ہو ادخ پدخ خطاب چه درود شریف فضیلت ثواب لکھلے چه درود ډیر ثوابونه دي ډیر فضیلتونه دي ډیر برکات والی کیسې لیکلي اته سودانو تبلیغانو لدغ مسلمي فضل عمل چه فضائل درود رستا دا ولې زنده وباسه ویل مولوی صاحب په دا کتاب درنه دا معلومه سترینه ډیر درود اچھے گیس دے وسرا خستا یا روٹیا دے خستا یا دانا ہوڑا دے خستا یا چاکوگانا پلے ڈھنگا اگڑا چانک دے وسرا خستا ومان تاسو مانتے تیارا رہسی چھے درود شریف ہوا یا لیا واموش با ایمان وسرا تازو سبحان اللہ اور دیر قیمتی خبر میں بلا بزرگ اسلا دقا فضائل اعمال چھے صفحہ نمبر 715 چھے ذکریہ صاحب وائی وہ امام حسین بچی حضرت امام زین العابدین نے چاہ پشتنا وکڑا چھتی اہل سنت نقشہ چدا اب زبائی بطور تتاوائیاں سیخے ڈالے نقشہ چدا سیخے ڈالے عوام وائی دا پر اعلان مالا گاندی داخل لگیا دیگا مالا گاندی پچے خاتا کھڑی لیو حیران کھڑی چکو کم علار سو لیو مالا مقتدیو تیلا حلوات تروگا کا صحبات دبیلا چه حلوه ورشا صحبت رومی پینڈ آچه پینڈ ورشا حلوه خطا که روکتا لخدار ده دا سیران کلا کنسا دیو شکر چیران خودوار اپنا ہوتا حلوه ہوکا پینڈ آوسا عوام وائی والا گاندو دا سی موکر چیران کری نقشہ کوما دا پرتبر ہے تمہیں سندریا سے اکسا فساد صحبت چوائی امام حسین علی مقام بچی امام زین العابدین ورطویلا کسرت الصلاة علی رسول اللہ وی چه کوما ڈالا و نبی علیہ السلام درودونا دیر وائی دکا اموش ہوئے آلتے آوایا دلتے آوایا پناستے آوایا پولاڑے آوایا پشتوچے آوایا اردوچے آوایا پرشیچے آوایا عربیچے آوایا جلسے تعبال آوایا آخر آوایا وزیبیچے آوایا شپی آوایا وجہ آوایا سچیتا مزید نو خبر میں پکم جی روانہ کڑے ہوا مالتازان اشترکا وہی حدیث سے مال حدیث نو کسی مواد پیش مسلم شریف چه همستا ابو داود شریف چه همستا ابن ماجه چه همستا ترغیب و ترهیب چه همستا کتاب الاسکار امام نووی چه همستا تبلیغیان و مشر کتاب چه همستا صفحہ نمبر 772 دا عن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ سمع النبي صلی اللہ علیہ وسلم یقول امر بنا سلیمان بیر زرانا فخبر و فجرو واردل حضور فرمائے اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول چه مؤذن اذان کبھی چه چتائی و اتاسے کو سوائے چاہے وہ اللہ اکبر تاسے کو سوائے اللہ اکبر اذان جواب اور وہ مورنو اذان کو وقت دنیا مجلس مکو اذان کو وقت دنیا شہدہ کی خطرہ دا کو پر نصیب قبرستان سے دنیا مجلس کی خطرہ دا کی خاتمہ خراب نصیب سودخور خطرہ دا سودخور خطرہ دا مور اپنا فرمان خطرہ دا چه کو پر نصیب بد مذہب و خلق سره چې ناستای چوکې دي حضور بیا ادب سره د صحابه بیا ادب سره د ملانو بیا ادب سره ناستای کوپر نه دا او چې څوک ناستای سره کې خطر ده چې کوپر نه شي لہذا خیال کو اجر سره ناستای مکو پل ایمان ماحول بنیاد پر تکشا ده جان حفاظت کا بھی ہماری حفاظت کا بھی لدیار سے نصیحت حفاظت دے ایمان والوں کا بیا چکلا اذان جواب ورکې بیا چوکا وای بریلی نواړي مدینه جانان وای چوي وای ثم صلوا علینا ایت محمد جانو اذان بعد په درود وای چې درود یو وای خدای په لاس رحمتونه درباندې ثم صلى الله علیه الوسیله بیا د وسیله دعا وغواړه اللهم رب هذه دعوه التامه دا دعا وغواړه
کړو اخر ته حضور فرمایي چې څوک د اذان جواب وکړي هغه پسې درود ووایي بیا دعا وغواړي لکه د بریلیان حضور فرمایي شفاعت په ما سبحان الله جنت ته رسولې ان شاء الله رسېږو ان شاء الله سبب حال حضرت فرمائی تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کا درود نړه وای دا په کتابو چستانه زما مولوی صاحب ستاسو وطن دلیدل سبحان الله نه د مولوی صاحب چې خراب راکاسي چونډې چې خراب راکاسه اوس په سبو کرځه د حسین کړه مندا اوس په دا مولوی صاحب چوي وای بچا ما خراب ته دنیا چستانه کچبا وای بس تا خدا خو ما نه کړم دا وای دا سی بیا چې ما کتابونه وکړل او الصلاه والسلام علیک یا رسول الله دا درود ما نه ولیدو دا سی وایا به مزه ته چې تانه دلیدل راځي چې زه تشکر کوم دا سی ما چې وکستانه تفسیر روح البیان راخلا معتبر تفسیر دا ان الله وملائکته یصلون علی النبی دا آیات په چرواړه وا اعلان دی وایا ټول دا درود الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله كل ده سجل وآدائنا آئیغا تدائن ورگوری ایغا تدائن ورگوری ایو سنائے و ملانے مسئلہ دے کب سے تشکارہ کون دا تو ورگوری بلکی تا خوبا مانے دا صفحہ نمبر 737 تا ذکریہ سروئی چې جنت خلق وای درود بهتر ده جنت خلق وای سلام بهتر ده دا وای ما په نزدیک بندا کې خیر میں اگر ہر جگہ وای ما په نزدیک خدا بهتر ده چې درود هم وایا سلام هم وایا دواړه سره کړه درود سلام دواړه سره اچرنګ وایا دا دغه کې ولا کچرنګ چې پرې نه سبحان الله څنګه صفه 737 باندې دا دوسه کې لیکلي دي وای دا سوایا الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي سبحان الله دا تا کتاب سے نکلا پتہ ہے ہمو استاد صاحب وای چې دا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله دا معجزات درود دا څنګه وای حضرت